من خلاله يعني اخبار عن خذي من خلاله من بين اضعاف الصحابه د اضعاف د اوریا زونا تاسو ته پته نه کی د وریا سونه د چند چې برته په جس کې روان ولاندې وریا دي پته راځي لکه د غرونو په شان دي اضعاف اوریا دي غرونو په شان دي بالکل لکه د غرونو په شان دي ثنا برقه پړق د برېښنا ته وایي برقیا روحانیا مذعنین زاری کون کې خوشو کون کې یقال للمتخذ مستخزئ چې څوک ټوکې کوي چا پورې نو هغه ټوکې کون کتاب مذعن وایي وایي په خبره لکه دې چې کله چا پورې ملنډه کوي نو دې یو شکل داسې جوړ کړي چې هغه ظاهري دغه وصف پټوي هغه ظاهري صفت ولا پټ کی او خراب صفت ولا ښکار کی ها یو معنا متفرق دزونا قال صاحب نویات الصومالي مشکات ستوي مشکات خوي هغه تحقیق په حق شي کې قال ابن عباس سوره انزلناها ما بيناها وقال غير ابن عباس سمي القران بجماعه الصور قران جماعه الصور يوصل صور ايو ذاتي او صورت کو چې دا صورت مقطوع ده د اخرانا فلما قرنا بعضها بعض القران والدليل قران ویګه په خبره قرب ندی محسوس کوي او معنا د مقروء راجح دي او صور قطع کوي ها شخص شور الجدا څنګه کوي چې قطع عقل جدا یکړه د قلا د نور زیننا ان علينا جمع وقرانا قرآن په وسپول د بعضو واوسه فإذا قرأنا وقتل القرآن فإذا جمعناه وألفناه وقتل القرآن ما جمع فيه فقرآن منه حق قرن ما جمع فاعمل بما أمرك فاتبع فاعمل وانهي عما نهاك الله ويقال خلقوا ذات لشعر القرآن قرأ وقت جمع تعريف فبني تشعر كيه لو قبل الأنقى وبلد بنقى أو قرآن متوي يفرق بين الحق والباطل أو خلقوا ما قرأت فلن قط كيف كتبت في روان جمعنك يعني بشير أو ملا ولا معنى قراءة عند جمع كي لم تجمع في بطنها ولنا فرضناها أنزلناها في فرائض مختلف ومن قراءها فرضنا ومتيجي فرضنا عليكم وعلى من بعدكم قال مجاهد والطفل الذي لم يدروا لم أغنى سطر نشتا لم يدروا بما في دين في جنب عورات نبيه لما بهم أسشير استغار والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم قد يقدرون لله للمسلمان وسادين او گواهیان نشتا مگر خپل نفسونه صرف دې خبر دی بل څوک نه سجل وکي لعان یاد دي فشهاده احدهم اربع شهادات بالله انه من الصالحين او ما تقول دي لعان كده صدا صليد حد قذف نخلاص ذکر او فخذ الزام ولا کو قدم زانیه ده او چې کله یو صلیب فخذ الزام ولګي او د تاسو قوانان دي سجل وکړي ده حد قذف کوي ولم يأتوا بعربة شهداء والذين يرمون أزواجهم ولم يقل لهم ندانه حد قذف كيا دوما والذين يرمون المحصنات من النساء ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة دي دار الاخلاص شو او دا خذ لپاره څه پیدا شو خذ دا رجم نه بچ شو دې پیدا شو هذا درب جرم بچوا دا د حد حذف دا د لعان قاعده ده او نو تفصیل براجي ان شاء الله ها دې مستقل بابونه دې ملي بخاري کې راوړل ان شاء الله دې او ان حسن الله ولا حسن مسلم يسلم ولا حسن ظالم ولا حسن الجمهور عن الاسلام الذي ولا احمد انا نورين انا احسن ولا علي ولا نزيد ولا على او دا كان دا عمر دا سردار د بل كيف تقولون دغه دوی عاصمتا سخيان من فهم اجر بالوجه مع من لا رجل يقتلوا وجن بلا زوج دي رجل مستعملا چې مړ کین قتلوا فتقتلونه نو کله ځاني مړ کړی زوج تاسو د وجنه دي قاتل زوج بل زما یو پیښه كيف تقولون في رجل زيد مثلا وجد مع امرأته رجلا في عمر به ايقتلوا ايا وجني بدا زيد رجل هو بل رجل زاني لرجع عمر ده فتقتلون من قتله مقدرا فقتل زيد عمر نرع فتقتل وجنه هو سو چلو زيد اذا قاتل ام كيف يسمعوا كنو المستقبل
على سؤال قد النبي عليه السلام نبي السليم لا عاصم النبي عليه السلام فقال يا رسول الله فقال يرزق المصائب إذا بقى بل إذا أولا في يوم مثلا في خليل سر الوقت إلى أن تكون لكن خبر مكة فسأله هويبر سؤال قد يا عاصم هويبر هذا ما أمر مبارك عليه مسجد الوصول فقال إن رسول كريها وقال أخوته يا عاصم قال يتبع كثير خبر بدو وعامها قال هويبر والله لا أنت إذا تنتظر حتى تقبل بالسؤال فجاء أولاد فقال يا رسول الله رجل وجد مع إبراهيم رجلا يقتل فيقتلونه وتقتلونه كيف يفعل؟ فقالوا تقتلوه قصاصا فأنزل الله تعالى القرآن فيك وفي صاحبتك فيش بخبره أصل كي لا مسألة تفيه خانة وداري رمضة قصة دا تفيه خانة وداري رمضة قصة دريارة كما تفيه خشو كنا نزبه نفريد ما زبط دا سروا نو برپدې کې یروي نو پکې مبتلا شو نو یې پکې تدخ وجه مبتلا شو وي دا ډېر مختصر ده نو حکم د من نظام القرآن دي بما فعل قسم الله في كتابه فلا عنها وقال يا رسول الله إن حضرت أحدين فصل ساتر ذلك لكم ولذلك خصوص مساجد ومثل الإسلام ولا وبساتر فتولقها بس ديك يوبل مثلا ده ادعاء تفريق ديك النبي دا برازي زمون په لعان تفریق نه دي یا بقالي تفریق کوي یا به طلاق او دا ایمو ثلاثه په نس لعان تفریق دا زمون دلیل شو لعان تفریق په هدا طلاق ضرورت او د پیغمبر مبارک په مخ کې طلاق ورکړي نو حضور پاک او دوی د اغاز مستانه جدا شوی طلاق ورکړه جدا شو فكانت دا فرقت سنت لمن كان بعضهما dari awal ini sudah saja pemutarannya nuki tidak ada sahaja. Jadi sahaja muzali untuk sahaja. Dari malam ini kita berterus terus. So maka tunjuru ada lagi kereta. Berjalan beri beri hamal. Walatnya walat asham tur tergi asham tur aswad ada ajal ain kudur tergowala. Azim al yatim kunatawar. Adal najasamen pandawar. خذ مكان لكم فهو يمن إلا قد صدق عليها لكن كم ذلك والطريادين هذا الشكل هذا الشكل بين جاءت به وحيبر سورة تصدير لك وحرج وحرة بكرة مخكيته إذا دري فشان سروالي أو دري فشان بارك وجوده نقومان لكم فهو يمن إلا قد صدق عليها لك هذا الشكل الذي هو يمن بل بچې سره مشابه مولانا ته دا تشبیه یقیني دلیل نه اوسنه د انسان د زړه اطمینان ورسره راځي کته چې تشبیه په مخکې پیغمبر مبارک ورکړل لکه هغه صحابي ولراغي چې زما بچی تور دې د خپل ما په هل لکه من ابي یا دې وي اوستا چې سره مونږ دې خبر په پټي اورښتا خر وي نفي له وقت من اين ذلك بعق النزعه یا دې کنه دینه معلومه کې تشبیه دي شو نه دلیل نه دی دلیل به نو بیا چې دا سره ماشوم د ظالم مشابه پیدا شو ظالم د صدا وایي نو اځه صدا وایي نو چې دینه نو ورته نو دلیل نه دی خو اځه ضروري نه او یا بل جواب کوم چې د دلیل صح رسول الله صلی الله علیه وسلم شو خیر الله وجاء بیا الناس الذين عذروا بظن من تدبير العباد هغه پټه ور پیدا شو دا غي نه مخکې نسبت مرتکه ولیکن چونکه دلیل شرعي نه دي تشبيه ځکه نن دلیل خدای سزا ورکړه او دلیل سزا ورکړه او قالوا محمد صلى الله عليه وسلم او بما هذا سبحانه وتعالى ورحمه من قريهم أن يقول تعالى إنسان رسول الله أعوان رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه رسول الله عليه وسلم أعوان من رسول أيقول الله نقولها كيف يفعلون أنزل الله من وعلى بعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم القدري كوني كذا قال على شأن أصل كذا آيات كيف لنا خدا باقي قدري لراغي دي ندا يو سيز دبل بحق يو فیصله کول دینه کله په نزول مطابق کیږي شابه دې يعني ذالي دې رحم الانکار مدرسه څنګه دې میراث دا مور نه میراث دې مور ولې ما شو نو دې کلام ما شو ته باقي مو مالي او چې څه ولا الله مقرر کړی مور له ما شو الله او د پلان په خبره داسې ما شو چې د لعان
بس لا ځان نفي کو د قیامت پر ورځ دې ماشوم نسبت موت کی دا باندې خاص دي ها لا څنګه نه کیږي عائشہ حضرت دا هلال ابن امیہ الله تعالی به قد قذف امراته عند الإسلام له وجاء سره بدنامه کا شریک استحمام صحابي سره وقال لهم البينه البينه لك يا احضر البينه او حد في سهل قد قذفت له فقال قلت فقد انتهت له قواني ادعو يا رسول الله اذا راى احدنا على امراه رجلا سليم فقبل اخذ سليم بيني دي بديه تمثل البينه جمعه بلاد كراشه شابه ما له قول سليم وتناستي دي بوله مدرسين طالبان لا بوله كراشه قول على او سليم ودقه ناستي سليم متستي يا خدای دې وخت پر ټول پرې دا کله څو په ډیرو ځایونو کې دا درایو کې منتججان او سره عليه سزا نه سره عليه سزا نه دی مثلا الله دې استاد مسلمان البينة بالله حق في ذلك الى يولد البعث بالحق صادق الله من هذه الكلام شيء بريء اشاره ما حتى هذه الجبريل وانزل عليه والذين يؤمنون ازواجه وفقر حتى بلغ كان من الصادقين شابتي پیغمبر مبارک کی ما تفضل شي او کاته ولا مصادقان کې دي نشي وایګه چې خدای زنا نه می کړی نه صادق شو او صریح صادق دي یا صریح صادق خدای زنا کړی کاږي دا څه تعریف شته چې خبره توبه وبس که صریح په خدای درو ویل توبه وبس او خدای زنا کړی وینه مې کړی توبه دی وبس ثم توبه سره زنا د حد نه ختمي ثم قامت فاطمه قضا وشهدت فكرما كانت عند الخامسه وخلق قدر ولا يقول هذا في ذم موجب عذاب اليم الاخره يقول توبه وبس نو خدای تعالی ته درست شو وانا کتب واپس شو مونږ ګوانو چې واپس کیږي ثم قال لا خفت بقوم سائر اليوم او نشم من باقي زمانه دا خلکو چې قوم دور خو نه کړل ټول قوم په شرمېږي په مزه نو تاسو له بیا په اقرار کله لا فدیو چې قوم نه شرمم څه شو تدرو نه دا مطلب نه لا افضح قومي قوم نرسوا قوم چې د زنا کوي قوم زنا نه کوي زنا مې وکړه خدای ما دا قوم رسوا لا ویشي په ټول عمر باندې قوم ته خلک پیغورونه کوي ما زنا نه کړی ابدا او یا دا کاذب یا سره کاذب وقال النبي صلى الله عليه وسلم ابصروا نظروا كيف يجاء في اكحل العين طور الطرق ولا تو اغبلوا ذا جدال حالت وجدوست طور الطرق سابق الاليتين التي غټو قناټو ولکه وګدو قناټو والا او قدل للساقط فندور هذا شريك ابن سبحان ذكر هذا شكل مدخ فجاء في كذلك وقال رسول الله رمضان من كتاب الله بتشبيه بعد بفعل لنا كه كذا سنوي لكان لي ولها شاء زمور دي خريبه يوشار مصير وزمه دي صداوا خريبه رجم خريبه وتشبيه سائل توحيد الجيل فقال الله تعالى عليه مقاتل محمد بن يحيى مع ابن عمي القاتل يحيى عن الله وقال ابن عمر قتل عمر وعمر عن الدور رضي الله عنه وعمر رجلا غير المسلم وولد عن غير رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ودلع على ما قال الله وقال ولد المال وبارك من العين وبارك كلام المدرسين فرق شيء لعن نفس التفريق نري رسول الله مبارك تفريق کړی فقال دا هو الحديث تیر شوی خو دې دا پرې وګورئ نه بیا څنګه وشو دا به څه کار وکړي سبب لوبي دا وایو ها ان شاء الله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه دعا غواړي ټول دعا کوي الله تعالی دا ټول دعا کوي الله دې ټول دعا کوي چې ټول چې تمره دي موږ یو مرګي دا غن تاریخ ته گوتم میں خدای پاک کی تاریخ کامیابی نصیب اللہ برات نصیب کی اور بعض بیماران جو کہ اللہ تعالی پر شفا ورکی نو بلیو رسولان جو کہ دوستان دی راوی ماما وفات شوه دي باندې چې دعا وکړي چې له مغفرت نصیب کړي اللهم اغفر له وارحمه ولا تعذب برحمتك يا ارحم الراحمين آدم ټول ورونو دوستانو ته الله دې ټول دعاګانې